سلامونه نیکی هیلی میمانی خدای دیو کلی چی روغ او جوړ بیاست دی صحت جامعی پا مپرتن وی آنن یو زل بیا دی یوټیوب پول توتوریول کم یا هم کم از دکر چی مگر اپایل کردی و دو غود و همه جلسه دا مخ که هم مگر دو همه جلسه یو زلی سفت کردی و خو هغه جلسه چی و دی موبایل مربوط و نو مخ که ما تاستا یو زلی یادونه کردی و چی مگر با کوشش کو ترسو پوری دی یوټیوب کم از دکر چی دا اگه موږ په موبایل کې زیاته برخه ترسره کړو نو انشاءالله تر کومه حده چې دوی موږ وسوي هغه به موږ په موبایل کې ګورو سره ویایو به نو کوم سیټینګونه په لومړیو کې چې مهم دي هغه باید موږ په کمپیوټر کې ترسره کړو ځکه هغه اپشنونه بیا موږ ته په موبایل کې موږ ته نه راکوي نو ته یو حده به موږ کوشش کړو. سمه ده، نو موږ د انټرنیټ ته وصل شوي یو، ځو پیل کوو. نو په کومه جلسه چې مخکنۍ جلسه وه دوهمه جلسه وه په هغو کې موږ د ایمیل اکاونټ یا هم د جیمیل جوړول او طریقه ښودلې وه. نو که چېرته تاسو جیمیل اکاونټونه لرئ نو لومړی تاسو باید خپل ایمیل ادرس جوړ کړئ. سمه ده، ځکه لومړی شرط یوټیوب د جوړولو لپاره د تاسو ایمیل ادرس درلودل دي. نو کوشش وکړئ چې ایمیل ادرس جوړ کړئ، یو استاندارد او معیاري ایمیل ادرس جوړ کړئ تر څو پورې په راتلونکي کې د کوم ستونزې یا کوم مشکل سره مخ نه شئ. نو راځو موږ پیل کوو. ټول نه د مخکې تاسو کولی شئ چې سرچ وکړئ جیمیل، یا هم کولی شئ بدون له هغې نه کوم براوزر چې موږ راپن کړی هغه د ګوګل کروم دی په جیمیل باندې کلیک وکړئ. نو د موږ نیټ چې دی یو څه سلو دی، نو کوشش وکړو تر څو پورې ورسره عادت شو. نو انشاءالله کار موږ فعلا د زده کړې دپاره دا کار یو، نو ډېر مشکل به موږ ته نه وي. نو موږ خو باید لومړی خپل کوم ژبه چې ده انګلیش ته کړو تر څو پورې یو څه احساس د راحت تګۍ وشي موږ ته. اوکې، انګلیش باندې کلیک کړو. سمه ده، نو موږ دلته خپل جیمیل اکاونټ ته راغلو. وګورئ کریټ اکاونټ موږ جو باندې په دوه باندې کلیک کړو. که چېرته موږ غواړو چې یو نوی اکاونټ منځته راوړو یا جوړ کړو موږ په کریټ ان اکاونټ باندې کلیک کړو. خو که چېرته تاسو اکاونټ لرئ نو ضرورت نشته چې تاسو اکاونټ جوړ کړئ. موږ مخکې څخه هم موږ خپل ایمیل ادرس جوړ کړی دی، خو یو ځل دې دپاره چې تاسو ته یو څه رهنمایي وشي موږ بیا هم کوشش کوو چې خپل بخنې سره خپل جیمیل اکاونټ جوړ کړو. سمه ده، اوکې. نو بیا هم یو ځل ژبه ورته کومه چې د موږ د سیستم ژبه ده انګلیش ته، نو موږ هم کوشش کوو په انګلیسي ژبه باندې کار کړو. اوکې، وګورئ په لومړي سر کې دلته مشته دي تاسو ته نیم. دلته به تاسو خپل نوم ورکوئ، کوم نوم چې تاسو ریل نیم دی هغه خپل نوم دی. سمه ده، تذکیرې یا د پاسپورټ مطابق، ځکه که چېرته تاسو دلته کوم مشکل جوړ کړئ یا د یوټیوب چینل کې کوم مشکل جوړ کړئ نو بیا وروسته تاسو د مونټایزیشن په وخت کې کله چې د ساینس نه تاسو ته هغه پین کوډ راځي، بیا که چېرته تاسو د پاسپورټ او د بینک اکاونټ او همداسې د جیمیل اکاونټ او د یوټیوب ځینې سیټینګونه یا هم ځینې هغه د نوم مربوط کوم سیټینګونه دي که هغه ته پیر ولري نو بیا ځینې وخت مشکل جوړېدلی شي. نو کوشش وکړه چې دایم الوخت لومړی خپل نوم ښه چک کړه، وروسته بیا ټول په یو ډول نوم لیکلی شي. اوکې، نو په موږ د مخکې څخه ایمیل ادرس جوړ کړی، صرف په غواړم تاسو ته یو رهنمایي وکړم. نو زه لیکم دلته مثلا شفی الله. سمه ده، او تخلص هم ورته هم درد په همدغه ډول وګورئ. دلته موږ ته کوم چې دی ګوګل دی موږ ته خپل اویلیبل اکاونټونه یا هم هغه ایمیل ادرس چې موږ ته راکوي دلته وګورئ. په دغو ایمیل ادرسونو باندې موږ کولی شو خپل اکاونټ جوړ کړو. سمه ده، دای مختار ریفر کړی دی یا هم مختار را کړی تر څو پورې دونه یو انتخاب وو. خو که تاسو غواړئ چې په خپل طبیعت باندې جوړ کړئ هم کولی شئ، دلته ورته ولیکئ د مثال په ډول سه شفی الله. سمه ده، په همدغې ډول سره شفی الله همدرد. اوکې، وګورئ چېرته موږ کلیک وکړو یا د مخته تک کوشش وکړو. لومړی خو موږ ته په دو باندې ایمیل ادرس نه راغوي ځکه ډېر د شفیع الله همدرد په نامه باندې دي. په تېره جلسه کې هم ما دلته یادونه کړې وه.
خو خیر دی، یو لومړی موضوع دلته خپل پاسورډ لیکو. کوم پاسورډ چې موږ غواړو خپل ایمیل ادرس ته ورکو، موږ کولی شو خپل پاسورډ په راتلونکي کې تغییر کړو، اما نشو کولی خپل ایمیل ادرس تغییر کړو. دوی یو نقطې ته باید تاسو پام وي. سمه ده، نو زه خپل پاسورډ دایروم دلته. اوکی، نو چیرې تاسو په شو پاسورډ باندې کلیک وکړئ، د تاسو پاسورډ به تاسو ته وښودل شي. سمه ده، نو په همدغه ډول باندې موږ تو نیکسټ باندې کلیک کړو. نو موږ د مخکې څخه جیمیل اکاونټ جوړ کړی دی. سمه ده، په دوم قدم کې وګورئ، موږ په همدغه ایمیل ادرس باندې وکولی شول چې مخته تګ وکړو. سمه ده، په دوم قدم کې تاسو به دلته خپل نمبر ورکوئ، هغه نمبر چې اوس د تاسو سره موجود وي. سمه ده، د موږ سره چې کوم نمبر اوس موجود دی، یعنی دغه نمبر مهم دی، باید تاسو په تذکیره باندې ثبت شوی وي، ځکه بیا وروسته هېڅ ډول مشکل شه تاسو نه مخکېږئ. که چېرې تاسو پاسورډ هم له یاده ووځي، یا هم جیمیل له یاده ووځي، کوم ادرس چې دی، نو بیا هم له کوم مشکل سره نه مخکېږئ. او په اسانۍ سره کولی شئ تاسو د خپل موبایل د نمبر په واسطه باندې هغه بېرته ترلاسه کړئ. نو زه د خپل موبایل نمبر دلته دایروم. سمه ده، نو موږ خپل نمبر هم دلته دایر کړلو، یا هم اووم لیکلو. دلته ریکوري ایمیل ادرس خو دا اپشنال دی، یعنی که غواړئ چې د تاسو د ریکوري ایمیل ادرس په خاطر باندې ځینې وخت کوم مشکل سره مخ شي، کولی شئ یو بل ریکوري ایمیل ادرس هلته ورکړئ. سمه ده، نو په دوم قدم کې وګورئ، دلته د تاسو د تولد ورځ ده. سمه ده، یا هم تاریخ دی، چې مثلا په څووم کال کې و، زه ورته یم چې په 2005 وګورئ. که تر 13 کالونو د تاسو عمر کم راشي، تاسو جیمیل اکاونټ قدر کې ویم، د تاسو نه یو تاییدی د خپل کورنۍ غواړي. نو کوشش وکړئ چې خپل هغه ریل کوم ایج چې دی هغه دلته ورکړئ. اوکی، د هم یا هم هغه ورځ، څومه ورځ او کومه میاشت، د می میاشت. سمه ده، دلته جینډر به انتخاب کوئ. نو موږ د جینډر دپاره میل انتخابی وو، که تاسو غواړئ چېرته زنانو ته جوړ کړئ نو کولی شئ فیمیل هم انتخاب کړئ. اوکی، نیکسټ باندې کلیک وکړو. اوکی، وګورئ موږ دلته 200 کړي. سمه ده، دا په 2000 کو. اوکی، دغه ډول باندې که غواړئ تاسو دغه کوم انفورمیشن چې دی تاسو د ایمیل په اړه دي، یا هغه کوم قوانین چې دي هغه تاسو کولی شئ دلته مطالعه کړئ. خو زورته یم چې آی اګری. سمه ده، نیکسټ باندې کلیک وکړو. په دغه ډول باندې منتظر پاتې کیږو تر څو پورې موږ ته د موږ جیمیل اکاونټ جوړ شي. وګورئ، موږ ته د جیمیل اکاونټ کوم ورډ سپیس چې وه هغه موږ ته په سکرین باندې ښکاره شولو. سمه ده، نو یو څو ثانیې منتظر پاتې کیږو ورته. وګورئ، نو د موږ کوم جیمیل اکاونټ چې وه د مخکې څخه هم یوزلي جوړ شوی وه. سمه ده، نو ځکه د موږ نه د موبایل هغه نمبر کومه تاییدي چې ده هغه ونه غوښتله. سمه ده، نو تاسو ته یو کود راځي، دغه کود د طریقه به تاسو خپل ایمیل ادرس ویریفای کوئ. نو د موږ ایمیل ادرس چې دی د مخکې څخه ویریفای شوی دی. نو که چېرته تاسو غواړئ چې د خپل کوم ایمیل چې دی هغو ته تصویر کوي دی، یا هم په هغو کې د خپل سوشل میډیا لینکونه او ځینې نور شیان اضافه کوي، نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره. خو انشاءالله دا به د موږ بیا بل بحث وي چې په هغو باندې به موږ انشاءالله بیا د ایمیل ادرس مربوط به وي. نو دا هم موږ ته همدغه ځایه پورې کوو. په دوم قدم کې وګورئ، زه راځم یو نوی ټاب راخلم، او زه دلته ورته سرچ کوم چې www. یا صرف تاسو کولی شئ چې په یوټیوب باندې هم کلیک وکړئ. سمه ده، youtube.com. اوکی، وګورئ تاسو ته به دلته د یوټیوب لینک درکړل شي. تاسو صرف په یوټیوب باندې کلیک وکړئ دغه ډول سره. اوکی، وګورئ دا د یوټیوب صفحه ده. سمه ده، نو موږ غواړو چې یو چینل منځته راوړو، یا هم یو چینل جوړ کړو. اوکی، نو د دې لپاره به تاسو دلته کوم آیکن چې دی د یوټیوب په دې باندې به کلیک وکړئ. سمه ده، سایننګ باندې به کلیک وکړئ. اوکی، منتظر پاتې کیږو ورته. نو کله چې موږ ورته سایننګ شو، یعنی موږ راجستر د یوټیوب سره شولو، خو تر اوسه پورې وګورئ که چېرته موږ دلته په خپل کریټ چینل، نو که چېرته موږ په دغه خپل ایمیل ادرس باندې
چینل نوی جوړ کړای سم ده نو مخته دغه آیکن وی او چیرته موږ نوی جوړ کړای نو مخته د خپل جوړ کړای بخنی سره مخته د خپل یوټیوب چینل نوم دلته راځي نو زه پکې ته اکاونټ باندې کلیک کوم وګورئ دلته چیرته تاسو غواړئ یو اکس ورکړئ سم ده یو اکس ورکړئ مثلا د لوګو د خپل یوټیوب چینل لپاره نو په دوم قدم کې موږ نه غواړو چې اوس یو تصویر دلته ورکړو ځکه موږ غواړو چې بیا وروسته دلته یو لوګوم جوړه کړو یو تمنیل هم ورته جوړ کړو دلته په دوم قدم کې تاسو به د خپل یوټیوب څنګه د یوټیوب کوم نوم چې دی هغه به دلته ورکړئ خو چې د یوټیوب نوم بیا تغییرېږي وروسته سمه ده نو زه ورته ورکوم چې سمارټ سافټ یا هم سمارټ سافټ په نوم باندې موږ آلریډي یو چینل لرو نو ټیک سافټ باندې وکم سمه ده اوکې ګریټ ان نیو اکاونټ یا هم نیو چینل باندې کلیک کو سمه ده ګریټ چینل باندې کلیک کو تر څو پوری موږ ته کوم چینل چې موږ د یوټیوب یا هم ګوګل څخه وختنه کړې وه موږ ته به چینل جوړ شوي نو د چینل د جوړولو یا د هغو د محتوا لو ډېر قوانین موجود دي چې انشاءالله په هغو باندې به موږ بیا په نورو جلسو کې مفصلې خبرې وکړو نو وګورئ موږ کوم چینل چې د یوټیوب لپاره جوړول موږ په بریالیتوب سره خپل ځان لپاره یوټیوب چینل جوړ کړل نو نور کوم درسونه چې پاتې دي انشاءالله به موږ په راتلونکو جلسو کې وو چې مثلا موږ څنګه کولی شو په څو نفرو باندې یو یوټیوب چینل جوړ کړو یعنې څو نفره په ګډه سره په پارټنرشپ سره یو یوټیوب چینل مخته یوسو تر څو پورې هغه وکړي چې په اسانۍ سره مونیټایزیشن ته زر ورسوي یا هم هغه یو څه زر ګرو کا یا پرمختګ ورکا نو په همدې کې ډول سره دغه وادي موږ نننۍ جلسه چې دوهمه جلسه ده نو دوهمه جلسه ځلې مخکې موږ ثبت کړې وه چې په موبایل کې وه خو ما چې فکر وکړ نو موبایل کې اکثرا سیټینګونه یو څه ستونزمن وو نه کېدله نه وو هلته نشوای کولی خو بیا هم موږ به کوشش کړو چې دواړه اړخونه موږ په دې کې راونغاړو نو دغه وادي موږ نننۍ جلسه تر بلې او راتلونکې جلسې پورې تاسو په پاک ټاپ سپارم کې چارې ولرئ د خدای په امان.